دیورو سوال کړی دی چې آیا جنتیان به د یو بل سره ګپ شپ لګي او کنه او خاندي را خاندي به او کنه. الجواب ګوره لنډه دا خبره یاده کړه چې جنت د نعمتونو ځای دی، د خوشحالو او د مزو ځای دی، چې الله دې تقوادارو خلکو دپاره د نیکانو مؤمنانو دپاره تیار کړي. رب العالمین وایي ګوره خبره په دې باندې ټوله ختمیږي، فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين. یو نفس دا پته نشي چې هغه کوم نعمت دی چې د ده نه پټ کړی شوی دی، هغه چې د سترګې پې یخېږي. او دغه شان حدیث کې راځي ابو هريره رضی الله عنه روایت دی، معروف حدیث دی، د علماء بار بار بیانې په صحیح بخاري کې دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الله وایي أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ما دني كانوا بندقان دو پارديس جنة الله ويتار کرده ده چه ني وستر گيري دلي ده ني وغوغ وري دلي ده نه پي وزل كده اگه سوچ تير شاية ده نسوچ كده چه بایی که بسه سي قرآن كي زي پزي دا خبر الله کرده ده جنتيان چه سغواري اگه بوتا ملائي ده مخندا مزاق دیو بل سره گپ شپ تا په جنت کې بعضو دلایلونه استدلال کیدی شي، لکه الله سوی فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الارائك ينظرون. جنتیان به په دنګو دنګو پالنګونو ناسي او په کافرانو پورې به په دغه ورځ خاندي، ځکه چې هغوی په جنت کې عفوا هغوی په دنیا کې دوی پورې خاندلي، نو دوی په جنت کې به هغوی پورې خاندي. دي زين خندا ثابتي دوشا وجوه يوم إذ مسفرة ضاحكة مستبشرة مخونة ببرقيقي أو خاندي ضاحكة خاندي دون كبي هرشي دي يوم بلسر خوش مزاجي دا نعلو يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثير. دي يوم بلنا بقلاسون راكايقي دا شرابو چا غدی سی شراب نیری اللہ ہوئی چی بھائی کی گناہ دا یا داگی دلہ سے انسان گڑ وڑ کی ایدہ شراب نیری دیو بل دلہ سن بے اخری راک لی دیو قسم خوش مزاجی دا مزاق دے لیکن تو بزان لس دنیا کسی شیر اوالی اس کے ملگری دلہ اللہ سن روالی راک زبا اول وسکم تو نراک مالا اسی دیو بل سر دا مجلس کی ملگری گپ شپ لگئی انشاءاللہ جنت کی بدا طول ہر سی. اہم سوال دا بکار دی چل که در قدمون زمان ولی گیدو کنه هر سوا ملوشی و چی صرف دی جنت تا ممکن نشده در ننوات غیط خبره جنت تا التا گفشب، التا مزاق، التا خنده، التا دیر سیدی. لکه دقیه یو دلیل کافی دی کم چی دی حدیث قدسی دی چی اللاوی ما آگا ست ارکلی ما لا عین نرات او سو بوری ویسترگی منی دی دلی نو دا بسوم روچت نیمتو نی یو سره جنت الفردوس ننه وتو چې هغه الله په خپلو لاسونو جوړ کړی هغه به څنګه جنت دي؟ یو جنت چې د هغې چت د الله عرش دی هغه به څنګه جنت دي؟ نو جنت کې ډېر اوچت نعمتونه یې هو حدیث کې دا راځي چې الا ان سلعت الله غالیه الله سره چې کوم سامان دی د خرس نو هغه ګران دی ځکه چې هغه جنت دی. او موږ چې د خپلو حالاتو ته وګورو نو والله چې سو ہوئے ہو بس در پا دی شکر دے چیزا منگ رب رحمان و رحیم دے او رحمت پرا خید اگر دا عذاب نیری او خپل گناونو اقرار کو اور خپل گناونو معلوم دی دا اللہ دی رحمتو گو رزکر ناکر دی خبری تا سوچ کوم کنے زم کچر تا یعنی زمک بودی تندوی لکلے چی دنن پلانی گناہ کردے دو پلانی منگ بودی گو بس رو ملاقاتو نمانے کردے چرتا اللہ بودی تندیلی کلا انسان تا روز آنا چیدے سار را پاسی دے چیوی در دا گناہ دا شپی کردو دا گناہ دا ورزی کردو بید خلقو سلمی لائی مونگو دیو بلنا پٹے دے وارب مونگو نے پڑدی روا چھوڑی او دیسی پڑدی چیدے مرگا پوری پڑدی روا چھوڑی اللہ دے جاگا انسان زان وشر میں پو گناہ انو کی ورنو جے اب پڑدی را زان بخفل اوچھتے گیا جدا مسئل وی اللہ بہتو چی پلانی ورز پلانی وقت پا پلانی اس وقت دیگر پلانی گناہ کردی و اب غلی ہو دری ہو یا اللہ کردی مو اللہ بہتو ایزوی
په دنیا کې د باندې پرده راچولې نن د باندې راچو په ورځ به الله پرده راواچي. نو که چېرته د الله د رحمت او د پراخه مغفرت نه وي نو موږ مکمل تباه یو. خو شکر په دې چې زمونږ رب هغه رب دی چې هغه مهربان رب دی او په لږه خبره باندې سړی وبخښي. لکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله وخندل یو حدیث دی، بس صرف دغه جمله ته بیانو. یو صحابي رسول الله خاندي، یو خاندي وي چې کوم رب خاندي نو هغه به موږ لویه مهرباني کوي. نو کوم رب چې خاندي انشاءالله هغه موږ سره د کرم معامله کوي. نو زمونږ د اعمالو دی چې موږ وګورو نو د نیش نه بلاندې دي، موږ به سوی عمل به سوی. الله دغه جنتونه موږ ته زمونږ مور پلار ته او زمونږ مشرانو کشرانو ته نصیب کړي.